د حضرت موسی علیه السلام په زمانه کې د هغه یو لوی دشمن او منافق و قارون یې نوم و قارون. ځکه بعضې علماو دا هم لیکلي چې دا د موسی علیه السلام د تره زوی و. خیر دونه محقق او مضبوطه خبره نه ده، خو د موسی علیه السلام رشته داری کېدی. لوی مال ولا خدای ورکړی، لوی دولت، دومره دولت او مال الله ورکړی چې قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي چې خزانې یې دومره ډېرې وې، المارۍ خزانې چې د هغې کنجانې به یو لویې ډلې ګرځولې. ته خپله سوچ کوه چې دونه ډېرې کنجانې چې هغه یو ډله اولو عصبتن په هغې باندې به درنې وې له تنوع، هغې به وړې نه شوې چې کنجانې دونه ډېرې جرندې به څونه، او چې جرندې دونه ډېرې المارۍ به څونه، او چې المارۍ دونه ډېرې نو مال او دولت به پکې څونه. دونه مال او دولت یو محل و، عظیم الشان محل. اوس هم تاریخ اگر چې بعضې مورخین ورسره اتفاق نه کوي او بعضې مورخین وایي چې په مصر کې اوس هم یو محل هغه د آثار قدیمه والا موندلی دی، کودۍ یې ورپسې کړې د بعضې کمرې په ځمکې د پاسه غیبي دي، او چې دې څونه کودۍ کې نو لاندې پکې نورې کمرې هم شته. د 40 او یو مورخ وایي 40 کمرو محل او څنګه محل؟ داسې محل و چې په هغې کې په دروازو په لرګي د سرو زرو د سپینو زرو ګلکاري شوې وه، او د هیرو د جواهراتو ګلکاري پې شوې وه. په چتونو کې قنادیل، دې زمانه کې دا مونږ ورته څه وایو د بجلۍ دا شیدونه چې خلک یې ویزندی، هغه غونچک داسې ده او لیمپونه، هغه زمانه کې به پکې ډیوې او لاټینونه کېښودل، نو قنادیل به پکې ویزاندو، دا به د بادشاه په محل کې. او مریان یې څونه و؟ په زرګاو، په سوګونو نه وینځې، په زرګاو وینځې. او اسونه او خان، د اسونو په زینونو د سرو زرو ګلکاري شوې ده، چې په لاره به روانو د په سوونو نوکران مخکې وروستو به ترې منډې والې، او دا مال یې پیدا کړی کوم ځای نه دی، سودخورو. یو به سود کاو، دویم به یې څه کول، دویم به د خلکو نه فصلونه 3 کاله او 4 کاله مخکې په ارزان نرخ واخیستل. زمیندار غریبانان خو محتاج یې، د 3 او د 4 کالو دا به پیشکي پیسه ورسره وه د خلکو نه په معمولي پیسو واخیستل، او چې بیا به کله پستونه هغوی سنبال کړل او پاخه به شو نو په ګرانو پیسو به یې خرڅو، او خلکو له به یې پیسې په سود ورکولې. مثلا د 1,00,000 روپۍ والا میاشت پس په ماله 100,000 د پاسه راکړې، چې میاشت پس به راله 100,000 د پاسه پیسې بیا نشته، بله میاشت یو لږ 1,500,000 شوې، بله میاشت که دې را نه کړې 2,00,000 شوې، بله کې 3,00,000 شوې، بله کې 4,00,000 شوې، دا به پې ختې، دا پیسې او پې زیاتېدې، او په ناب تول کې به یې ډېر کمې کاو. دې سره ډېر زیات مالدار شو، دولتمن شو. حضرت موسی علیه او منځ به یې کاو، منافق و. دړنه یې موسی علیه السلام نو منلې، ظاهر کې به د موسی علیه السلام سره منځ هم کو، ظاهر کې به یې روجې هم نیولې، ظاهر کې به 200 روپۍ صدقې هم ورکولې، ظاهر کې به د موسی علیه السلام په مجلس کې هم کېناستېده. حضرت موسی علیه السلام حکم وکړ د زکات، چې د خدای په مال کې زکات ورکړي. دته چې پته ولګېدله چې موسی علیه السلام خو زکات ویله، ده خو بلا دولت و، زکات خو یې لکونه په کروڑونه پیسې کېدلې. وی موسی علیه السلام زکات حکم وکړه، وی د ایمان هم لږ و چې لا اوس راپسې زکاتونه مقرر کړه، ایمان هم راوړی دی، بس مسلمانان یو دا ډېره ده که ګورې اوس هم بعضې خلک دا خبرې کوي، دا منځونه کوو به دا ډېره ده که نه، دا څه ټکسونه رانه د اسلام او د ایمان دي. مسلمان شوم نو ټکس رانه وسلي، مسلمان شوم نو سره باندې پیسې ږدي. حضرت موسی علیه السلام ته اطلاع ورسېدله چې سړی ګډې وډې وایي، په ډېره نرمۍ، حالانکې موسی علیه السلام جلالي مزاج والا و، سخت طبیعت و. ورغې ورته کېناسته، په ډېره نرمۍ باندې پوه کړه، قارونه مال دله خدای ډېر زیات درکړلی، ډېر زیات مالدار یې، هر څه سره شته، او مهرباني وکړه ما ته الله حکم کړی، زما خپله خبره نه ده، د خدای په مال کې زکات ورکړه، او زه ځان له ګورې نه غواړم قارونه، که ته وایې چې دا ځان له غواړي، ځان له نه غواړم، زه خپلو رشته دارانو له نه غواړم، زه د خدای د مخلوق له غواړم. مه کوه، دا مال دنه پاتې دی، یک تنها الله ته روان دی، نه به د ځان سره پیسه یوسې، نه به یو غلام یوسې،
نه به یو مرایي یوسې نه به یو وینځه بوځې نه به دولت یوسې یک تنها به رب العالمین له روانې بیا به د رب العالمین تپوس کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چاله چې الله مال ورکړو د په دې مال کې د خدای حق ورنه کړ د قیامت پر ورځ به د دې مال نه خدای پاک یو اجدها جوړه کړي یو لوی اجدها شجاع هغه به د په دې غاړه کې ور واچوي او دا شونډې به وله خوري دا وښکو باندې به وله چکونه لګوي ټکونه به ورکوي انا مالک انا کنزک زما رڼې یم زه ستا هغه مال یم زه ستا هغه خزانه یم دا چکونه به لګوي غاړه کې به پروت او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي والذین یکنزون الذهب والفضة ثم لا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. هغه خلق چې سره و سپین جمع کوي د الله لار کې نه ورکوي د دردناک عذاب زیری ولا ورکه خبره یې که چې خطرناک او دردناک عذاب دی یوم یحمى علیها فی نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون. دا مال به د دوزخ په اور ولا تختې کې تختې او ګرمې تختې به رالي په شا به داغ ورکوي په مخه به داغ ورکوي په تندي به داغ ورکوي اوسکه دا ستا هغه مالو چې دنیا کې دی زه پرېښی وم او دا مال دی اخیستی و دنیا کې دی خیرت ته دی نه کتل او دنیا ته دی کتل اوسکه دا عذاب مونږ خو دې مال ته ډېر خوشحالېږو مونږ خو یو مالي زما مال رسول الله مبارک یو ځل وفرمایل وایي څوک به هغه کسي چې خپل مال نه د وارث مال ډېر خوښي دا به څوک وي صحابه د الله رسوله داسې څوک هم نشته د هر چا خپل خوښ دی د وارث یې نه دی خوښ د وارث مال څه کوم زما د تره د زوی مال دی زما وارث دی زما رور دی زما وارث دی زما خپل مال زما خوښ دی د هغه په نسبت چې په سړي راشي به خپل خوښي وی داسې هېڅوک نشته د هر چا خپل مال د وارث د مال نه زیات خوښ دی وی ښه خپل هم خوښ دی وی خپل دی هغه دی ما قدم ته چې خیرت لري ولېږه او چې کوم خزانه کې پروت دی دا ستا مال نه دی دا د وارث مال دی اوس د کوم خوښ دی وایه مونږ خپل نه دی خوښ زما خپل هغه دی چې خیرات مې کوه خیرت ته لا زما دی اماله قبر کې پکارېږي زما دی د قیامت پر ورځ ماله سورې راکوي د هغه نور نه زما دی هغه ما د پیغمبر مبارک حوض کوثر له رسئ زما دی اما جنت ته رسئ او چې زه مړ شم او زما نه وروسته کم پاتې شو دا زما نه دا زما وارث دی نو ما خو خپل خوښ نه که ما خو د وارث مال خوښ که او په یو موقع نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل یتبع المیت ثلاثه دوه څیزونه مړي پسې مقبرې ته روان مالو یو رده مال دی مال ورپسې روان دی مال یې څه شی دی مال یې کټ دی مال یې پوزکې دی هغه زمانه کې غلام دی وینځه ده دا ورسره دی او مال ورپسې روان دی دویم ورسره څه دي مقبرې ته قریبه رشته دار ورسره دی چې کومه د رشته دار تره دی بچی دی دا ورسره دی او دریم څه شی دی عمل ورسره دی دا درې څیزونه ورسره روان دی مال روان دی رشته دار دوستان دا روان دی عمل روان دی دوه ته واپس راشي یو ورسره پاتې شي مال هم ته واپس راغی غلام هم رایې هم ته راغی چې کوم کټ پوزي کې د شپېته کاله وخت تېر کړی دی هغه هم ته واپس راغی پوزکې هم ته واپس راغی هغه تولی بالغ کې ورسره ایښودی هغه هم ته واپس راغی هغه رشته دار او بچي هم ته واپس راغلل کم شی ورسره پاتې شو عمل موږ هغې ته نه ګورو موږ مال او مال او مال او مال او مال او مال او مال دا مال هغه دی چې تا خیرت ته ولېږه مال هغه دی چې تا د خدای په لار کې ولګو مال هغه دی چې تا زکات ورکه زکات طهرا لاموالکم علیه السلام فرمایي چې زکات ته ورکه چې دا باقي در سره کومه خزانه پاتې شو دا پاکه شوه دا هغه مثال دی لکه صفا پاک وینه چې تو بس کې او چې زکات ته نی ورکړې او د مال سره پروت دی دا داسې ده لکه پکوي کې چې مردار سپی پروت دی او ته بس کې دا مال دی پاک نه دا نجس دی پلیت دی تا ته پلیتی نه ښکاري فرشتو ته ښکاري تی په بین نه پوهېږې فرشتې ستا د دې مال نه چې کومه بدبویي دي د ډیران غوندې هغې ته پته ده چې دا بدبویه مال دی او دغه بدبویه مال چې ته خورې
زکات نه ورکې مال نجس دی بدبویه دی دغه ټیپر خورې او که دا کباب خورې او که دا سرې کړې غوښې خورې نو دا د مردارې چکوي کې پروت دی اقه شی دی نو تا ته خو به بوی پته نه لګي چې ته خورې فرشتو له تې کرکه ورځي ای نیکبخته څه ګند خورې الله وایي دا ته څه ګندونه خورې دې وجې نه خو مونږ دې مال تباه کړی یو دې مال زموږ دننه وجود برباد کړی زموږ روح یې برباد کړی دی نه مو مونځ ته شوق کېږي نه مو تلاوت ته شوق کېږي نه مو نیکۍ ته شوق کېږي ولې ځکه دا پلیت او بدبوی او ګنده څیزونه مو خورو مال نه چې زکات ته ورکړه لکه چې مرداره یې د کوی نه وویست او کوی دې وځنځو او کوی صفا او پاک شو خوره دغه پاک مال اوسه دا بستا وجود له فایده ورکوي مونځ ته به دې شوقي تلاوت ته به دې شوقي دین ته به دې شوقي او شریعت ته به دې شوقي نو قارون منافقو د موسی علیه السلام دوی ښه زکات ورکم ای قارونه ځان له نه غواړم مه کوه ګورئ مه کوه خدای ډېر لوی مال درکړی دی او مهرباني وکړه د خدای په مال کې زکات ورکړه بس قارون پوه شو چې دا اوس څه په جنجال وړېدم دا خو لکونه روپۍ زما زکات کېږي او چې کله بار به راووت او د قارون د مال دولت ته به خلکو کتل نو خلکو به مسویلي کول دومره مال دومره مال لیت ما اوتیا مثل ما اوتیا قارون قارون ته چې کوم مال میلاو دی که داسې زما وې خلقو به تمنا کولا دې وجه نه رسول الله مبارک الله قرآن شریف کې فرمایي لا تمدن الى ما متعنا به ازواجا منهم زهرة الحیات الدنیا وی که د چا بنگله دی ولیده مه ګوره ورته که د چا لوی مکان دی ولیده مه ګوره که د چا باغونه دولتونه کارخانې دی وکتل مخ دې واړوه د دنیا ډول دی خدای ته ودرېږه چې الله سره کوم شی دی هغه د دې نه دله بهتر دی موږ خدای غرق کړو بیا سازش ورته جوړ کو بیا سکیم ورته جوړ کو دا بنگلې ولې ده دا موټرې ولې ده دا کارخانې ولې ده دا ځمکې ولې ده دا قومې ولې ده دا رورې ولې ده دا خلک عزت ولې کوي دا ښکلې ولې ده دا بچي ولې دي دا سازش بیا جوړوم زه ورته دوست داسې څه چل پکار دی چې دې ذلیله کړم ها او خدای به خبر نشي کنه فرشتې به خبر نشي کنه ولی قیامت خو منې نه قبر خو منې نه اخرت خو منې نه چې ماله به رب العالمین اخرت کې دې سزا راکوي نو قارون ته ډېر په طریقه نصیحت وشو دې قارون ته دې وزن کې کمې زیاتې چې کوي دې سود خور ته او دې قارون ته چې دا په ناجایزه طریقې په خلکو ظلمونه کړي پیسې جمع کړي دي او لویه خزانه کړې ده نو قارون وی چې د دې موسی نه اوس دا خو جنجال جوړ دی راته بس څه کنه ایمان اسلام وروړي دي کنه ټیکسونه ولې لګې اوس د موسی علیه السلام خلاف سازش جوړ کړ څنګه سازش جوړ کړ پیسه خو ډېره د یو جینۍ وه په بني اسرائیلو کې ښایسته وه ښکلې وه هغه یې راوسته وایي داسې کار کومه ته په ډک مجلس کې پاسې او ویې به چې د موسی علیه السلام ما سره ناجایزه تعلقات دي پیسې چې څومره غواړې زه در کوم نو په پیسو خلک هر څه کوي دولت دپاره او پیسو دپاره جینۍ پوه کړه او پیسې دولت یې ورکړه او دا قارون هغې موسی علیه السلام ته کېناسته وی یاره دا بني اسرائیل لږ یو پوټې ګډوډ شوي دي زه یو ښایسته مجلس جوړومه په دې خپل محل کې جوړو اعلی مجلس ډوډۍ کومه او دا ټول بني اسرائیل له غواړم او ته به دوی ته لږ نصیحت ورته وکړه مونځ نه کوي خلک دینداري نه کوي خلک باغیان دي موسی علیه السلام خوشحاله شو چې که خیر په سړي باندې اثر شو دا خو ډېره ښه خبره ده جوړ کړه مجلس د محل په یو لوی ګراوند کې یو لوی مجلس جوړ کړه بني اسرائیل ټول راغوښتل موسی علیه السلام هم خوشحاله دی چې که خیر قارون سم شو خلک راغواړي زه ورته نصیحت کوم ښځې رالل ماشومان سړي رالل لوی اجتماع او جلسه جوړه ده موسی علیه السلام ته کرسی ممبر هر څه چې و کېښودلی شو او موسی علیه السلام د دې خلکو ته بیان کوه او چې څومره ګناهونه دي د دې ټولو ذکر وکړه خلک په ګناهونو سر دی چې خلک سم شي موسی علیه السلام لګیا دی خوشحاله دی قارون تړنه دعاګانې خیږي ښه کار وکړه مونځ کوئ روجې نیسئ نیکي کوئ زکاتونه ورکوئ دا ګناه به نه کوئ دا به نه کوئ ورې که چا زنا بدعملي وکړه سزا یې مرګ دی مرګ سزا مرګ دی او آخرت کې به هم خدای لویه سزا ورکوي یو سړی لمسولې وپاڅېده وی د الله پیغمبره موسی که دا ګناهونه ستا نه صادر شو بالفرض انسان دی تا له څه سزا وي که ما نه صادر شو زما هم دغه سزا ده په سزا کې د انسان د پیغمبر او د غیر پیغمبر فرق نشته زما هم دغه سزا ده خو چې دی ووایي جینۍ ته اشاره وکړه هغه پاڅېده
بری مجلس میں لو ډک مجلس کې جنې پاسېدا او موسی خلکو ته یو څه کې بل څه د خدای پیغمبري ته خو خلکو ته ګناهونه مه کوه او زناکارۍ مه کوه او ستا ما سره رابع او بیت نه دي ما سره تعلقات د زنا نه دي خدای پاکه چې دی ووایي د موسی علیه السلام پښتانه وایي هغه زه درته پښتنو خبره کوم هلک وایي ځمکه خپونه مې ځمکه وتښتېده بیا په پیغمبر کې الزام ولګي دا خو طبعي ده پیغمبر خو داعي دی خلکو د نیکۍ دعوت ورکوي چې زه تاسو له د نیکۍ دعوت در کوم او په ما کې یو ګناه راغله او تا ته پته ولګي چې دی دا ګناه کوي رښتیا ووایه زما دا خبره پته لګي بیا پیارې هم نه لګي استاجیل ته یو څه وکړې بل څه دا خو ته به هسې مونږ ته خپګړې وړې وې که دا شی صحیح وي نو تا به بیا مونږ ته په خپله به دې په عمل کوو نو خپله دې په عمل نیته مونږ ته وې خو چې دا خبره جینۍ وکړله او بس خلکو هم تپار شروع شو منافقین خو وو لاسونه پړقېدل شروع شو مردباد او زندهباد چغې جوړې شوې واقعي دا څه شو ته خو تا ته خو مونږ پیغمبر وایو ته خو مونږ ته نیکي ښې او دا چلو دې شروع کړل جینۍ سره روابط او ناجیز تعلقات دې شروع کړل بس موسی علیه السلام کې خو جلال دی موسی علیه السلام هغه جینۍ ته وایي ای جینۍ ودرېږه تا سره زما روابط شته وي او تعلقات شته ډېرې زمانې نه ولې خبرې پټې بس موسی علیه السلام جینۍ ته آواز وکړو وایي ستا دې په هغه ذات قسمې چې کوم ذات ستا خالق دی تاله دا ښکلی شکل درکړی دی او کوم ذات تاله دا ښایسته ښکلی وجود درکړی دی او کوم ذات به تا فنا کوي موجني به دی او آخرت ته بدلېږي په هغه ذات ته ستا قسم یې رښتیا خبره کوه وایه که ما کې هم وایه ګړې وړې مه وایه رښتیا خبره وکړه او چې د الله نوم د جینۍ واورېد په رپېدو شوه لاسونه په رپېدو شو رنګ یې زیړ شو رپې پې ولګې وایي نه نه خدای نوم مې راته واغېست دا رب به درته تپوس کې رښتیا خبرې کوه وایي رښتیا ووایم وایي قارون پیسې راکړې دي وعده یې کړی دونه پیسې به درله درکړو هغه لمسولې بني اسرائیلو واورئ قارون پیسې راکړې دي ما ته یې په دې موسی الزام ولګاوه دا بدنامه او دې به بدنامول غواړي نو زما د خولې نه ووتل معافي غواړم ته د خدای پیغمبر پیغمبر د ګناه نه پاکي پیغمبر نه خدای واړه او غټ دواړه ګناهونو نه بچ ساتي الله محفوظ ساتي پیغمبر هر پیغمبر خدای محفوظ ساتلی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل فرمایل یو ځل زه هلک وم رکوټ یم په مکه کې وادو په هغې کې ډول سرنا وه په دې ودونو کې د شپې دا دمان ممان ګنډېږي او دا سندرې مندرې پکې د اجلاګانو ډمې مې وایي ما سره ملګري وو هغې وې واده له نس د شپې زم کشر و مړه مې وتو شو راکوټ یم لاړو چې لاړو یو میدان کې د دنیا خلک جمع دي موږ هم په دیره کې په ځمکه کېناستو وایي اوس به هغه لوبه شروع کېږي هغه ډول سرنا به شروع کېږي او هغه ډمه به راځي یا جرار څه چې دی ګډېږي به وایي کېناستو وایي چې کېناستو خلک کېناستل زم کېناستمه وایي دې کې ماله خدای خوب راوسته اوده شومه ډمه دا ورڅه چې دي او ډول او سونه حالانکې هغه ډنګه ډونګه څومره چغې وي خلک خوب دغه وخت کې چاله کوم ځای ورځي شته خوب د خلکو نه تختی هغه لګیا دا ډمې هر څه وکړل شپه تېره شوه زه ودېمه وایي چې مجلس ختم شو زما هغه ملګري زوړه کړم هلکه ورپاسه که نه راویښې کړم وایي چې راویښې کړم چې اشې به کله شروع کېږي وایي شی ختم هم شو وایي زه لا ماشوم هم چې الله د دې نه ساتلی پیغمبر خدای دونه محفوظ ساتي د پیغمبر جامه خدای محفوظ ساتي ولې پیغمبر متعلق الله او یطیع الله او اطیع الرسول دا د تابعداري وکړي نو که دی ګناه کوي خو ګناه کې به هم ورپسې بیا دی که نه دا خو نشته چې دا به دې منم او دا به دې نه منم دا هغه چې څه دي هغه منې ما اتاکم الرسول فخذوه ما اتاکم چې څه درته درکړل وما نهاکم عنه فانتهوا چې څه درته وایي کې فرق نشته چې دا به منې دا به نه منې نو که ښه کوي که بد کوي بیا به منې نو خدای بدونه پیغمبر ساتلی دی بس جینۍ پاسېده وایي دا ټول قارون ما لمسولی یم پیسې را کړي دي پیسو وعده را سره کړې ده بس موسی په سترګو مې دې نه مخکې چې ته نه لیدې په بدو خو سوال نه پیدا کېږي بس خلک هم چې چا چغې والې وې خلک هم ستومانه شو قارون ظالمه دا زونه ظلم قارون ظالمه دومره ظلم حضرت موسی علیه السلام الله ته لاس اوچت که مظلوم به بیا چا ته لاس پورته کوي بل خو نشته موږ څه دي نور موږ سره کلاشینکوف نشته نه پې پوهېږو موږ سره ټوپک نشته نه پې پوهېږو موږ سره خو نوکران نشته
نه ساتلی شو. موږ به بیا چاته ته غریب ته مسکین او په تا یو ظالم ظلم کوي نو ته به چاته فریاد وکې. ان یمسسک الله بضر فلا کاشف له الا هو. ایمان میں بیا دا دی چې تکلیف درته ورسېږي دا تکلیف ختمونکی الله دی. څوک؟ الله دی، بل څوک نه دی. ویریدک بخیر فلا راد لفضله. او که دا الله تا ته خیر رسول غواړي قسم په خدای که میانځ کې څوک رکاوټ پیدا شي نشي پیدا کېږي. ایمان دقه ساته، یقین دقه ساته، د الله په ذات ساته، بروسه د الله په ذات کوه، الله به مدد کوي. تکالیف پی ہے هغه اردو والا وی د الله فیصلوں کے دیر ہے لیکن اندیر نہیں ہے. دیر ہے لږ به رستو شي، خیر د ګناه به دې ورجېږي. لږ به یو پوټی دې وکړی، لږ به دې پریشانه کړي، ګناه به دې ورجوي. یو خدای دله جنت کې یو مرتبه لیکلی د رب نبی علیه السلام فرمایي یو سړي له مې جنت کې لویه مرتبه نیولې ده، لوی بلډینګ مې جوړ کړی دی، لوی محل مې ورته ساتلی دی. د دون عمل نشته چې په عمل ور ورسي، د دون عمل نشته چې په هغه عمل ورته ور ورسي. نو داسې تکلیف ټک ټوک پې راولمه نو په هغې وله مرتبه اوچته کم نه ور ورسو. نو د دنیا دا تکلیفونه به راځي، مشکلات به راځي، او انشاءالله ګټه به د مظلومي د ظالم بني بیا یا به د الله مدد. چې پیغمبر مبارک فرمائی صادق او مصدوق او د الله نه نقل کوي چې رب العالمین فرمائی اے مظلومه لانصرنک ولو بعد حین، لږ سات پس دی وي خو مدد به دې کوم. او مضبوط الفاظو سره وی لانصرنک ولو بعد حین، څه موده پس به دی خو مدد به دې کوم. مایوسه کېږه مایوسه کېږه خیر دی، دې تکلیفاتو سره د ګناه لرګړر کوم، دې سره مرتبه دې بلندوم، مدد به دې کوم. زما رونو بس موسی علیه السلام جوش کې راغی او یا الله سوچو ما سره، الله ستا پیغمبر سره سوچو په دا مجلس کې، الله مال دولت قارون له ورکړه، رب دا فایدې تیلی الله زه خو یې رسوا کړم، زه خو یې بدنام کړم. وی وایه موسی چې څه دی خوښه اختیار مې درکړه. وی ښه، وی ځمکې راکاږه راکاږه ځمکې. بس قارون ته ځمکه وشلې، د محل هم لاندې لاړ او قارون هم روان شو، چې د کونډو پورې لاړ. اے موسی معاف مې کا. وی نوره راکاږه، چیغې وی موسی معافي غواړم. وی راکاږه ځمکې، چیغې والې الله اے موسی معاف مې کا، غلطي مې کړې ده، په ټول مجلس کې چیغې وم ما کړې دي، غلطي کړې ده، معاف مې کا. وی راکاږه نوره ځان ته. غیب شو په ځمکه، خدای ور دننه که او رسول الله مبارک فرمایي په د خپه تاویږي تر قیامته پورې به ورو میچن کې لاندې روان دی. محل هم لاړ، دولت هم لاړ، سره هم لاړ، سپین هم لاړ. او موسی علیه السلام آواز وکړه د څوک ملګري یې چې څوک یې ورسره ودرېږي، ګنې باقي ته یې خوا شوی، صرف دوه ظالمان ورسره پاتې شو، باقي ټول توبهګار شو. دوه هم ورسره لاړل، هم ځمکې راښکل. قارون لاړ، ختم. چې چا به لاسونه مګل اوهو موږ هم قارون غوندې دولت پکار دی، اوهو داسې بنګله موږ وي څنګه به وه، اوهو داسې غلامان نوکران زموږ یې ښه به وه. هغې بیا وي افسوس چې داسې نو، شکر دی چې داسې نو، شکر دی چې نو. محل لاړ، مال سره سپین هر څه په ځمکه لاړل. الله پاک ډېر عجیبه پیغمبر سره داسې کله نیازبینې او خشته ښکلې خبرې هم کوي. د پیغمبر محبوب دی رب العالمین، ډایرکټ نسبت دی. موسی اړه دی یخ شو، الله بالکل یخ شو. ډېرې چغې درته وویلې، معاف دی نه که. الله څنګه مې معاف کړی وې، که دا تا ما سره مدد ربه نه وې کړې او زما یو ټکي چا نه منه، خلکو به وې ته کیسه او دا څه دي او دا جینۍ ودې ویروله، نو ځکه منکره شوه، یا به خلکو دا بدنامي به کوله. نو وایي ښه ګوره مه کوه، ډېر ارو رحم دې رانغې. نه الله په داسې ظالم رحم نه دی پکار. وایي ډېر سپیرو قارون که نه. الله وایي موسی ډېر سپیرو قارون ډېر سپیرو، تا ته چغې والې، نو که یو چغې ما ته والې وې ما به ښه، یو چغې ما ته دې وخت کې والې وې چې الله، نو ما به بخلیم. او سپیره ما ته چغه ونه واله، تا ته چغې والې، تا ته چغې والې. سازش یې جوړ کړه د موسی علیه السلام خلاف، پکې ګیر شو که نه شو؟ او داسې ګیر نه شو تر قیامته پورې ګیر دی. دنیا کې چې یو سړی اوسېږي د دنیا کار به هم کوي، پیسه به هم ګټي، محنت به هم کوي، مشقت به هم کوي. داسې هم نه ده چې سړی د دنیا کې اوسېږي
او دا ملنگی جند تیری بعض خلقی کنا پا دنیا کے دا ملنگانی او سخا بینتی دی او چا سر شپیلے پلاس کیوی او چا سر بیزو پلاس کیوی اغا گڑای او سریلل جامعی وی او دا مانزه وقتی دلتا غواړي خیر غواړي کچکول وسرئی خلق وی دا لوی سړی دی دا اډوم لوی سړی نه دی لوی سړی به مونږ هغه ته وایو چې الله ورته لوی سړی وایي دا الله رسول ورته لوی سړی وایي او شریعت ورته لوی سړی وایي دی مونږ نه کوي څنګه لوی سړی شو نه کنه وی ملنګي اختیار کړی دا دولت یې پرېښی دی ما یې دې ته لویوالی نه وایي حضرت عثمان خو دولت نو پرېښی رضی اللہ عنہ عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کو دولت نو پریخے دولت پریخودل خو کمال نہ دے دا دنیا شلیدل جامع غستل خو کمال نہ دے او کچکول پلاس کی گردل خو کمال نہ دے سوال حرام دے قطعی حرام سوال بنا کوي دا مخلوق نه غوښتنه بنا کوي او دی خو کچکول پلاس ګرځي یو ځای دانې غواړي او بل ځای غنم غواړي او بل ځای کیوړه غواړي او د دې غنمو دانو د پاره کله بیزو ګډه یو کله شکر کی چغي وي یو کله شپېلې وي دا د کم ځای نه کمال شو د شریعت خلاف د پیغمبر علیه السلام خلاف او د الله خلاف مز نشتا او دس نشتا دی ملنګي کوي دی ملنګي کنه پا ملنگے سڑے کمال تا نرسی کہ یو سڑی غریب دے جامع نشتا پیزاری نشتا او دی وسر خدا یادی دی وسر تحجد کئی دی اللہ یادی او دا اللہ ذکر کئی او خدا تیزان نزدے کا دا خدا پر نزدے قدر مند نظمون پا اصطلاح کی عموماً چکم سڑی مالدار خانی وی دا خداینا لرے نا اگا مالدار او خان چی اگا دا اللہ عبادت کئی اگا مالدار او خان چی حلال نفقہ گٹی او پا حلال زیکی لگئی اگا خان او مالدار چی حج لزی عمری لزی جماعت کی امداد کئی غریب سر امداد کئی گاونڈی سر مدد کئی قسم دے دغا کم ملنگ چی بیلماز او بیودس او سوالگر او خیرمار دے دا اگا نظمک ڈکا کدا خدای پنی سے دا مالدار بہتر دے او اگا غریب کہ دا پروزے دا رکین لگی اشلی دل جامع چولے دا منس کئی او دس کئی او خدای رضا کئی او ذکر کئی اگا خانان چی اگوی منز او دس دا کئی خدای نیادی حلال حرام نپی جنی اگا یو غریب دا دے خان نظمک ڈکا گاغت غورد نو یوازی ملنگی او غریبی دام کمال ندے او یوازی پیسہ گٹل دام کمال ندے گورد دولت بر دنیا بے شک گٹے یو صحابی دی دا حضور پاک حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ عنہ دی دا یو قبیلے سردار دے اوس قبیلہ بے وطوے یو ذل حضور پاک مبارک لپا مخور گئی نو دا دوارو جہان مبارک سردار و سر مصافحہ اکلا لاسونے و سر میلا اکلا نو چی لاسونے میلا اکلا دا دے صحابی دا لاسونا سختو سوک چی کار کئی کودالا وی سسکورا وی دا لاسے لگن دے کلکی دا صحابی لاسونا سختو کلکو دا زینے کلکو نو حضور پاک مبارک پہ پیشو وی سعد ابن معاذ وی دا لاسونا خود سختی کلکتی دا والے وی دا اللہ رسول بچولا پہ محنت کوم او مزدوری کوم او نفقہ پہ گردم سسکورا پہ وام کودالا پیوام چاری پیرا کاغم زکا سختی حضور پاک مبارک داغاغ دوال لاسون رو چت کل او ورلیخ کل کل وی دا لاسون بجنت تزی نزان نا محنت و مزدوری حرام ندا کہ اوصلی کسب کئی طلب الکسب الحلال فریضت طلب کسب الحلال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے طلب کسب الحلال دا حلال رزق طلب کول فریضت بعد الفریضہ دا دویم نمبر فرض دے ولی کہ حلال رزق نگت زان لا او بچولا روجہ بسنگونی سے وجود بلت کمزوری او بچی بلی من سنگا کئی او تبا من سنگا کئی او تبا غریب سر مدد سنگاو کئی او حج لبا سنگ لارشے او زکاة با سنگ ورکے
او صدقه بسنگ ورکے او جماعت بسنگ جوڑ کے او دا گاونڈی مدد بسنگ او کے دا خواله کې چې سړي سره پیسې او دولتي والا نو زمارونو مال ګټل دا نه ګناه ده او نه جرم دی. عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ په صحابو کې مالدار او حضور پاک تم پته ده چې مالدار دی. چې کله وفات شو څومره مالدارو، چې کله وفات شو نو داغه مال تقسیمې ده. نو څلور بیبیانې وي. نو یو بیبی وی زه په میراث کې پورا حصہ نه غواړم، مال په دې نقد مال کې لږ غوندې شی راکړي، نقد مال کې پټې راکړي، پورا نه پاسونو کې غواړم او نه په ګډو چیلو کې غواړم او نه په اوښانو کې غواړم او نه په کورونو په ځمکو په باغونو په جایداد کې غواړم، په نقد مال کې پټې غوندې شی راکړي، نور مې جت نشتا. نو 80,000 اشرپے والا ورکڑے، بلکہ یو دے کہ سلورنی میں شلی زر رازی 80,000 اشرپے یو اشرپے نن سبا دا بلو پیسو دا سلگونو نیم قیمت زیاد تے، لکہ اشرپے دا سرو زر سے کباوا. نو دا دین کروڑون روپے جوڑے گی، کروڑون دے دا خزی پوری سا دا پوری سے کہ دا سلیخ سلور خزی نو دا یوی پاکی 2.5 ایسا کیے گی، اسے 2.5 کے دا نو کدے 2.5 ایسے نو ٹول مالے سونا شو. حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ سر سونا مالو صحابی دے دمرا مالو پخوا خدا کاغذی روپے نوے ڈبلی روپے بے ناغا اکثر زنگ کے دے با ابے سپاکولے نو دا سفید طریقے سے جوڑا کرے وا دمرا نوے چلاس کے راوالی یا نوکران ورتکین یو سپے کی پا میدان بے واچولے نو اوخان او قچر او خربے پہ گردول تی داغی پخپو دا پاکی جو سپاج اندازہ لگے وے سمرا مال دا خدای ندے پریخے. مال دولت گناہ ندا خو خدای با وصلا نپرے دے، اللہ با نپرے دے. رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، قرآن شریف کے اللہ فرمائے صفت کئی وی بیعم خدا، تجارتم خدے، دکانداریم خدا، نوکری ملازمت سڑے کئی دام خدے او دا دنیا کار روزگارم خدے، خوچے اللہ یہ نشی او کہ اللہ دیر کو صرف دا دنیا دے واغشتا. نو حب الدنیا محبت دا دنیا بیا رأس کل خطیئہ دا ہر گناہ جرڑا دا جرڑا بنیاد دے. بس دا سے محبت بنکے چھے اللہ پاتی شی کہ دنیا سر لکا دکان دے دے دا مانزہ و خراق ضربہ بن کی جماعت تبا من رکے تگی با پکے نکے دھوکہ بنکے اللہ برضا ساتے او کنت پدے کے دھوکم کے حرامم کے او ورکے سپک او اخل درانا او دا مانزه و اخراشی او گاکرانا خرابی گی. نو دا اغا دنیا دا چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اغا مین شو دنیا سر دا آخرت پا مقابلہ کے، دا دنیا سر مین شو دا اللہ پا مقابلہ کے. نو دا اغا دا چھے وی حب الدنیا رأس کل خطیئہ، وی دا دنیا مین دا ہری گناہ بنیاد دی، بنیاد دے اغا بنیاد شو. اللہ حضرت سلیمان علیہ السلام یو ډیر لوی بادشاہ تیر شوی دی پیغمبرم او په دې دنیا باندې دا حکومتو یوازې په انسان نه په پیریانو حکومتو. تاسو چې دیوان وتاوای په دې پیریانو کې یو مضبوط قسم دی، ډیر کار کوي او په لږ وخت کې ډیر کار کولی شي. فاغیه باقاعده حکومتو پیریان او په انسانانو. او اللہ والا قرآن شریف کے اللہ فرمائی دا سے جب ورکڑے ہوئے چی دا حیواناتو پا خبرم پویدا او دا مارغانو پا خبرم پویدا او دا میگو پا خبرم پویدا. دا والا اللہ یو طاقت ورکڑے او پاقا زمانہ کی جی سمر دنیا وا او سمر خلقو پٹولو دا پاس حکومتو. اللہ نے سوال کرو رب حبلی ملکن لا ينبغی لی احد من بعدی، اللہ دا سی بادشاہی راکے جی زمانہ پستر قیامت پورے دا بادشاہی بلچالا ممکن نی، مناسب نی، ممکن نی دا بلچالو وینا. یوزل حضور پاک مبارک صحابہ کرامو تا فرمائے وی بیگایو پیرے راگے وی اورے روڑو زمان مختے غردہ وی ما کلکونی وا وی ماوی دا جماعت دستن پورے تڑم
چې سبا دا ماشومان او ښځې ورته وګورې دا واړه و پورې لوبې وکړي. خو بیا مې د خپل رور سلیمان علیہ السلام دا دعا را یاد شوا چې رب هب لی ملکا لا ينبغي لاحد من بعدی، چې الله داسې بادشاہي راکړي چې بل مناسب نی. نو د هغه په پیریانو او په شیطانانو په دې بادشاہي وه. نو مې کدی زه نیسم خدا زمان په د بادشاہي قائمه شوه، د لاس لاندې مې راغی. نو بیا د ما ضرور د سلیمان علیہ السلام په دعا کې یو بوټی کموالی راته فرددته خاسئا، نو ذلیله مې خوشې کړه چې ځه نه دې طلب. نو دې پیریانو باندې بادشاہي وه. ګوره څومره بادشاہي ده. دې پیریانو به وله کار کو، یعملون له ما یشاء من محاریب او وتماثیل وجفان کالجواب وقدور الراسیات. دا غټه غټه دې پیریانو به وله کار کو. نو غټه غټه لوی لوی پینې او لوی لوی خانکونه به وله جوړو او آباده به په جوړول، آباده غټ غټ او تصویرونه به په جوړول. هغه زمانه کې د تصویر سازه اجازت و چې محل به جوړ کو، نو ځای په ځای به پاغې کې خشته خشته تصویرونه جوړ کړل او خشته خشته ښکلې ښکلې نقشې به پکې جوړې کړې. یعملون له ما یشاء من محاریب، او دا غټې غټې بلډینګونه به په جوړو. دا خدای پاک دل یو بادشاہي ورکړې وه، پیسه ډېره وه چې پیرې دې تابع شو بیا د څه کمې دی. بیت المقدس یې جوړاو، لګیا دي انسانان هم پکې کار کوي او پیریان هم پکې کار کوي. او پیریان بتلل په دریاب کې دننه به پې غوټې والې وی د دریاب د مین نه هیرې او جواهرات او ملغلرې راوباسي. دریاب کې دننه څو غوټې والې شي او شا به په دې غرونو ګرځي او چې کوم خشته خشته کاڼې او تیږی هغه راغونډوي چې په دې جومات کې ولګو. ښکلې ښکلې اعلی ماربل او مزیدار مزیدار سیزونه دا به پیریانو راوړل. زمونږ پښتانه وایي که نه وی پیریانو ته غزنې څه دی، په یو سیکنډ کې یو ځای ته بل ځای ته رسېږي پیریانو دا ټول تعبیر. نو تاسو دې نه اندازه ولګوئ چې مالداري څونه شوه او بادشاہي یې څونه لویه ده. لیکن یو ځل د جهاد دپاره اسونه یې ورته راوستل. وی اسونه چې څومره دي دا حاضر کې، اسونه یې مخامخ ورته ودرېدل. نو ډیر اعلی اسونه او قیمتي مزیدار. دې شورو دې د دې اسونو معاینه کوي، په چا لاس راکاږي، په دې غاړه باندې، د چا په ملا باندې، او ډیر زیات خوشحاله دی ورته. الله دومره اسونه دې راکړي دي، څومره اعلی قیمتي خشته مزیدار. دې کې د مانځه وخت شو او د مونځ وخت لا مونځ پاتې شو. اوہو قرآن شریف کے اللہ فرمائی دا سوچو دی دا دنیا من خود دا اللہ نا غافل اکلم فطفق مسحا بالیمین ولانا وی ورشے تور راوانے دا ٹول بالالوم پریدمین گوڑا دنیا خوخوا پدی سنے جہاد کاؤ او دا دنیا بادشاہ دی او دا اللہ نے غختم دا داسی تے غخت دا وی داسی براکے چی تر قیامتا پوری دا بلچانی او اللہ وی بالکل میں والا ورکلا خوچی یو منستی داغی اسونو دا وجہ پاتی جو طول اسون علال کلل طول زبح کلل علال کلل دا خیرات تے چی سمر خلقی خرے ولی اللہ نے غافل اکلم رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ دنیا برد اللہ نے غافل کئی کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الاخرہ اللہ وی دنیا میں خوخہ کردے دا وخیرت پیر کردے اخیرت با یہ رہنا اللہ بنے رہے نو دنیا بدن دا اسم نشتا حضرت زبیر رضی اللہ عنہ دا حضور پاک دا ترور زیرے دیر لوی صحابی دے او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لکل نبی ہر پیغمبر یو خاص مددگار مرگری وی حواری وتوی و حواری الزبیر زما خاص دوست او خاص مرگری حضرت زبیر دے
نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ترور زیره او دا بی بی دا حضرت زبیر او دا حضور پاک بی بی دا خوین نیم حضرت عائشہ صدیقہ دا دا نبی علیہ السلام مبارک بی بی و او حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ دا دا حضرت زبیر بی بی و نو خد دا دوار خوین دی چکل وفات شو پا بخاری کے پا جلدسانی کے اوگد حدیث تے او گران زیم دے گران دا وصیتو که خپل زوی تزوی را غختا اے بچے پا ما قرضون دی گوری دا قرضون بخلاصے دویش لکا درہم قرضو پہ دویش لکا درہم دیر قیمتی وی دا بخلاصے وی دی اب دیرہ خدا سنور وصیتو نے مقلق نو چه اغا مالو نے قیمت کرل نو 2 لکا کم 6 کروڑ درہم مالی وخطا 2 لکا کم 6 کروڑ درہم چننتی اربون روپے جوڑے گی نو مال گٹل او مال جمع کل حرام نش خدای با سر نہ پرے دے اللہ نہ بغفلت نہ کے منگ دا مال اثر کرے دے خدای پرے خیر حالانکہ دا مال او دولت کدی مالم خوخین خدای و نسا خدای تا توجہ ورکا ذکر دا مال او دولت او دا عمر و عزت خدا اللہ پہ اختیار گن دا حضرت سلیمان علیہ السلام حضل پلارت میگی دی پاغانا تکے نو چیزا دے میگو کم مشر میگی دا ناغی چغوالا آوازو کو یا ایوہ النمل ادخلو مساکنکم اے میگیان اخفلو کورونو تسولو کننو دے لا يحتمنکم سلیمان و جنودهم لا يشعرون سلیمان او دا غلق کر روان دے سنق پیدا باندی کی دو چخلام نکی فضان نپوئی کی گوردیر لوی پتے زی روان دے فتبسم ضاحكا من قولها چکل سلیمان علیہ السلام اخد میگو پا آواز پویدا او پا خبر پویدا آواز ووریدا نو وی خندل مسکیشو وی خندل مسکیشو امیگیل ورغی وی او خبر در تکم وی سمر خوراک خوری ستا سمر رزق دے سمر خوراک خوری وی پکال کی او ساس کی او با طول کال کی دا ساس کم سیسا او دا غنم دا دانے او معمولی غندی صدا دا ما دا طول کال خوراک کی وی رشتیا دے وی یو رعیت تے حکمو کی دا میں گئے والے او خاص دے کی بند کے کی دا تبارو ندی او دا غس یو دانے یو ونی مخوراکم ورتکے دے او یو ساس کی او بم ورتکے دے یو کال چے تیر شو اگا بوم اقا سے پاتے وے لگی شان کمی شوی وی او اگا دا غنم داناوم اقا سی دنی من زیادہ پاتے وہ لگے خوڑلے ہو نو میگے زانتا حاضر اکلا وی ٹک تی ویلی دی رشتیا دی ویلی دی دغا دی خوراک دی وی اغوالا سغوالا چی دل درکم ستا چی سخوخ ایمان اغوالا چی درکم وی چی دل سغوالم نشراکو لے چی دل سغوالم نشراکو لے وی دل کوم سکما میوه دی پکار دا او کم خوراک دی پکار دی وی خیو شیدن اغوارم تکلا شرا کرانا وی سدے وی زد دی عمرن و رزقن وی عمر امرا لزیاد کو روزی امرا لزیاد کر دا دو سیدون اغوار لما چکم عمر دارا لزیاد کا وی دا خو می پوز کے ند او جده سونا روزی خورم دا سے طاقت را کہ یو غنم پکال کے خورم جی بیا دو خورم درے خورم سالور خورم اس دا یو ساس کی یو سس ٹول کال کے خسکم نو چے بیا یو چاہتے اسکم ویدا خو من پا وزگن وجود کے دل تبدیلی نجم راوزتے وی آسوے چے غوالا چے در کم یو ذلی اللہ تسوالو کا اللہ دیر بے مال و دولت تیرا کرنے زستا دے ٹول مخلوق لڈوڑے کو نشکو نما تقو اللہ تا طاقت را کرے یو کال دا پار اجازت راوے نشے کو وی یو میاش لے اجازت راوے نشے ورکو وی یو افتی لے اجازت راوے نشے ورکو یو روزل خوراوے بالکل نشے کو لے اللہ درخواست کم یو ٹیم لے اجازت را کذا ورکو یو وقت لوے خضر درمی فوراً پیریانو تا انسانانو تا حکم شروع کہ دا اللہ نمی اجازت غفتے دے دا اللہ مخلوق لڑوڑے ورکو
او چې څومره شاړې ځمکې دي دې کې کرونده وکړي چې کوم کې غنمي غنم وکړئ او جوار پکې وکړئ مثلا هغه زمانه کې چې د خوراک څه څیزونه ګیاګانې مو کرئ سبزی مو کرئ ټماټر هر شی وکړئ میوې مو کرئ پیریان دیوان لګیا دي او الله تعالی ولا هر شی تابع کړو هوا تابع وا هوا چې تابع شوریت بم در طرح پیدا کړي او باران بم در توریږي ار ټول دنیا زرغونه شو او د دریاب په غاړه د الله په حکم یو لوی ځای دار سره جمع کړل پیریان دیوان لګیا دي انسانان هم لګیا دي رشې جوړې شوې رشې الته حیوانانو لم خوراک ورکوي د هغې ګیاګانې هم را جمع شوې او دا پیریان دیوان په دې غرونو او په دې ځنګلو کې ګرځي او د هغې ځای نه میوې را غونډوي داسې علاقې دي چې هغه هم د میوو ډکې دي خو د انسان لاس ورته نه رسي لکه د افریقې او د یورپ دا ځنګلې او د غرونو دا سرونه قسم قسم میوې به یې پکې خو مونږ هغې ته نه رسېدی شو نه ورته انسان رسېدی شي دا پیریان لګیا دي دا هغه ځای نه دا سیوان او مڼې او قسم قسم څیزونه دي را غونډوي او راوړي او دا ګیاګانې هم راوړي او دا خوراکونه دي د دریاب په غاړه د دنیا یو لوی ځای دی هغه میدانونه ډک شو هوا تابع د هغه پې د پاسه چلیږي یخه هوا چلیږي چې دا خوراکونه سخانه شي اوریاس پې د پاسه ولاړه ده چې نور پې نه لګي چار سه جمع کړل او د خپل خیال دا دی چې الله خو وایي چې ته یو وخت هم خورا ډوډۍ نشي ورکولی مخلوق له رزق دا ما دومره مال جمع کړه چې دا ټول مخلوق ورته ونغلي په کلونو کې هم نشي خلاصولی میږي دي څونه به تې خوري کبان دي څونه به تې خوري انسانان دي څونه به تې خوري او دا ټول حیوانات را جمع کنو چې ونخلي ورته نو څونه به تې خوري او هغه زمانه کې مخلوق هم دوره نولا چې اوس څونه مخلوق دی په یو خاص علاقه کې مخلوق اوسېده دومره خور نو الله د مشورې نه بغیر پیغمبر کار نه کوي الله سره مشوره وکړه الله د چا نه شروع کوم وی د دریاب د حیواناتو نه مخکې شروع وی دا به څنګه راځي وی ته ول آواز ورکه زه به آواز دې ټولو ته ورورسوم او ټول به راشي حضرت سلیمان علیہ السلام والا آواز ورکو اے د دریاب کبانو حیواناتو چې دریاب کې څومره یې ټول زما میلمانه یې د الله په حکم ټول راشه د دریاب په غاړه مې قسم قسم څیزونه درته ښودي دي چې د چا پکې کم شیخ وخی خوله راوچته کې واخلی دی چې اواز یې وکړه یو کب راغی او خولې یې راوچته کړه د دریاب یو کب او دا جامې لکه د قینچی په شانته یو سر د رشې په یو طرف کې کېښود او بلې په بل طرف کې کېښود او چې دواړه راغونډې کړې چې څه موجود و ټولې الواق تیر کړل هر څه ختم اګایا میوې خوراکونه غوښې چې څه ټول په یو جامه کې یو کلب سره هر څه تیر کړل ژوند یې پې ونه و هر څه ختم حق دک سلیمان علیہ السلام سره د وزیرانو په تخت شاهي ناست او تماشې ته خوشحاله دی چې مال خو ډېر دی او دا خو په کلونو کې هم نه خلاصېږي او سره د وزیرانو د دې نایبانو شورا ممبرانو د پارلیمنت دا ټول ورسره ناست دي چې شی هر څه هغه و او هغه کب او خولې وازه کړه سلیمان علیہ السلام ورته ویل اخو تا هر څه ټول خلاص کړل یو الواق سره دې هر څه خلاص کړل دا دې څو کړل اکب ورتوی خم علمت سوک دا خبری کئی چی دی نشورا کولی نو دا غختب دی ولی میلمت او دیو میلمرا ولی او ڈوڑای وطا کی دی ڈوڑای خلاصا کی او توی ٹول ڈوڑای دی خلاصا کلا او میلموی ذری بیزتے لروستے ما چی دی نشورا کولی نو دا خبری دی راتا ولی کولی میلمت سوک دا خبری کئی نو خدای ته وګوره میلمم دا لوبې کوي دونه خوراک میلمه خوري میلمم څه خو بویه که نه د مکه مکرمه کې د حاجیانو ته ضیوف الرحمن وایي د الله میلمانه د الله میلمانه بس دې ځای په دې بوډونه ګولې چې ضیوف الرحمن دا حاجیان چې دا د الله میلمانه دي نو د حاجیان بعضې چې هلته راشي نخرې مخرې ډېرې کوي بیا دی نشه غوندې شي چې مونږ خو د الله میلمانه یو دا سر داسې لږ اوچت وړي
مونږ خو د الله میلمانه یو. نا کولر نوبم کله توی کی ګلاس هم بې ځایه وغورځئ، مونږ د الله میلمانه یو. نو یو حاجي صاحب هغه کولر نوبه راغېستې و په پایکه مې د بر نه یې راوړو، ټول کولر یې په قالین د پاسه په مکه مکرمه کې ورتوی کړ، قالین یې مو لړه او ټول میدان هم لون شو. خادمانو را منډې کړې. نو هغه یو خادم ورته غوسه کېده چې ټول کولر د زمزم دی نیکبخته واله او ټول قالین دی مو لړه او ټول ځای دی مو لړه، دا دې څه وکړل؟ نو هغه بل خادم هغه یو ته وایي وی مه د الله میلمه دی، غوسه ورته مه کوه، د الله میلمه دی. نو زه خوا کې بل کولر ته ناست وم، مې ټیک ته دی خو د الله میلمه دی. بے شک د میلمه خلق لحاظ کوي، خو میلمه به هم د کوربه خیال ساتي که داسې خو نه ده چې یو میلمه راغی او ته وایې دا میلمه دی او میلمه دله په بیټک کې د پاسه غول کوي په دری، نو دا میلمه به د کوربه خیال ساتي او کوربه به د میلمه خیال ساتي. نو دا میلمه ولې ظلم کوي چې غون کولر زمزم یې واړو او د حرم مقدس ځمکه هغه قالین ټول په اوبو باندې لتال کړ؟ نو مې ټیک ده چې دا میلمه دی، بېشک د میلمه به سړی قدر او لحاظ کوي، خو میلمه خو به هم درته په بیټه کې په قالین متیازې نه کوي، خو به ته په قالین د پاسه لاړې نه تو ګیرې به هم خیال ساتي. نو د میلمه په کوربه حق دی او د کوربه په میلمه حق دی. نو سلیمان علیه السلام هغه کس ته وایي هر څه د اخلاص کړل نیکبخته دا دې څه وکړل؟ ما خو د دنیا د خلکو له به څه ورکوم؟ وی میلمه ته څوک داسې ویل که دا ما ته چې دی وویل هر څه د اخلاص کړل. اوس به څه کې عقب ورته څه وایي؟ وی چې د نشوه راکولې ولې دې غوښتم؟ وی دا ما چې څونه وخوړل وی دا دوه نوړی راله روزانه الله راکوي. دا الله څونه لوی طاقت دی، څونه لوی قدرت دی. انما قولنا لشيء ان نقول څنګه دی اذا اردنا ان نقول له كن فيكون. ته چې غنم کرم نو زه پې ډېر ستړی شم، ته چې غنم کرې ډېر پې ستړی شي، ځمکه باړې نو ډیران باچې نو غنم به کرې نو بخور به کې نو ساتنه به کې نو شپږ میاشتې کم و بیش به پیو لګي، نو کله د آفتونو او د ګلین او د الله بوله تخم ورکي دا ځای کې وکړه. نو د سترګې پرب کې به غنم کرلی شي او د سترګې پرب کې به زرغونم شي او د سترګې په دقه یو رب کې به لکه د غرونو غوندې غله جمع شي. نو زه ستړی کېږم په کار الله نه ستړی کېږي. ما له موده شته چې دا کار به په دونه موده کې کېږي، الله له موده نشته. نو یې دا چې یو نوړی تا راکړه دا روزانه الله دوه نوړی راکړي. وی نن الله تا ته وسپارلم ستا په سوال، وی نن به نار ګرځم. یو نوړی مې وخوړه بله نشته، نن به نار نه وګرځم. کاکا نار به ګرځې، لوی شی دی ووایو نار به ګرځي. نو رزق د چا په اختیار کې شو؟ د پروردګار د الله په اختیار کې. روزي رسان لوی صاحب دی او لوی الله دی. نو ته د دنیا د پاره الله پرېږدې، دا دنیا خو د الله په لاس کې ده، دنیا له به الله نه پرېږدې. دنیا له الله ولې پرېږدې؟ که دا وایه چې یاره که دا مونځ کوم او دا ذکر کوم او دا تلاوت کوم گاک را نزی او دا بخور دا بمی خرابیگی، نو خود دنیا دا پارا دا اللہ پری خو کنا. نو دا دنیا خود اللہ پلاس کردا سے ولکی دیرونو دنیا یو مثال در یو بادشاہ یو سړی ته وی زما یو باغ دیر خشته باغ دا بادشاہ دیر اعلی قیمتی او دا هغه باغ په هر طرف کې میوه وي. دا باغ سلور ګټونه دي او سلور والا د میوه ډک دي. یو نوکر ته وی داسې وکړه چې لاړ شه اشکری وانه او مال په دې باغ کې اعلی میوه راغونډه کړه چې کومه تا ته ښکلې ښکاري او کومه خشته میوه په دې باغ کې مال راغونډه کړه. خو ګور یو خبره درته کوم چې دا باغ په کوم حصه یو ځل تیر شي دوباره به ورته نه راځي. دا باغ په کوم حصه چې چکر وکړ او بیا پته راته ولګي چې و خو دلته خشته میوه رانه پاتې شوه بیا به ورپسې نه راځي. مخکې ترې راغله چې کومه میوه دې خوښه شوه مال راغونډه کړه ښکاری کې راوړه خو واپس به نه راځي چې کومه علاقه باندې چکر و.
دوی دا خو آسانه خبره وردنه ود په خي طرف یې شروع کړه خي طرف ته چې کم دیوال او ګوټو نو هغې کې اعلی قسمه میوه وه دی ورته ودرېدو لاس اوچتوي چې دا میوه روشو کوم د ښکری کې واچوم بیا وایي هسې نه چې په هغه بل ګوټ کې د دې نه ښي ورېږه دا نه راشو کوم هغه بل ګوټ له لاړ چېرته لاړ هغه واقعي نورم مزېداره وه اعلی وه ښه نو دی ګرځي په هغه بل طرف کوشش کوي چې عالم چې بادشاہ له خو ته خشته میوه راغونډه کم بیا پړه کې سوچ کوي هسې نه په هغه ګوټ کې ردي نه ښي ځکه بادشاہ خو ما ته وایي ښه میوه راوړه دا خو ښه ده خو کیدي چې ردي نه هم ښي ورېږه دې باغ نه نه شو کوم هغه بوټو نه شو کوم هغې له چې ورغی هغه هم ډېره اعلی میوه وه د بیا ښکری ځان تیار که بیا و یاره بادشاہ خو یې ښه میوه راوړه هسې نه په هغه بل ګوټ کې ردي نه ښي دا نه شو کوم هغې لازم چې بل ګوټ له ورغی هغه تش تورو پکې یو میوه هم نه وه اسم پکې حق دک ادرید اوس بس کوم ما ته خو بادشاه میوه راوړه او ښه میوه ما خو ښې میوې پرېښودې په دې سوچ چې دلته به ښي دلته نه به هلته ښي هلته نه به دلته ښي او بادشاه را باندې شرط هم لګولی چې په کوم باغ یو ځل تېر شي دوباره به نه ورځې نو نه دې ګوټ ته واپس تللی شم څوکیداران ولاړ دي نه هغې ته تللی شم او نه دلته نو تش تور تشه ښکری د باغ نه ووت دقه دنیا مثال دی نن ورځ په ما راله زه یم ځکه خیري سبا به عبادت کوم نن پرېږدوه نیموزګار سبا به ښه ورته ځان اوزګار کړم چې سبا ورځ راشي یاره ته پرېږدوه نن سبا به د دې قضا منځونه به م راګرځوم که خیري او سبا به ښه عبادت کوم بله ورځ به کوم بله ورځ به کوم او واپس خو په دې باغ د دنیا نشي راتلی چې کومه ورځ دی واله باس داسې باغ ته به ورسې په آخره ورځ ته خو نن د سبا او سبا نه بله ورځ او د بله ورځ نه بله ورځ او د مرګ ځنکدن به د باندې راشي بیا خو واپس د دنیا باغ ته تلی هم نشي او هغه وخت کې بیا عمل هم نشي کولی نو تش تور به آخرت ته ځي خو چې د باغ په ګم ګوټ دا سړی نه نوتی او د هغې نه یې میوه شو کولی و نو ټیک په ارمان کو که نه کو دقه رنګې د باغ دا یو ورځ د باغ یو طرف ته پکار دی چې موږ د دې نه فایده والو موږ په دې کې الله خوشحاله دی او موږ د آخرت لپاره تیاري وکړو دا لویه خبره ده کم مال او دولت چې خدای درکړه د هغې نه د آخرت ګټه واله الله پې خوشحاله که عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه یو ځل ناستو یو سړی وله راغی وی صاحب دا دیم ډېر مالدار وی دا جیلانی چې ورته وي دا اصل کې ګیلان دی ګیلانی دی دا په دې دغه کې بغداد کې او په دې عراق علاقه کې یو ښار دی خو عرب خو ګاف نشي استعمالولی نو هغه ګاف ته هغوی جیم وایي هغې جیلاني ورته وایي نو دی یو ځل ناست دی یو نوکر ولا راغی وی په کشتی کې ستا بلا بحري بیړه کې چې څومره مالو نو کشتی غرقه شو دی وی الحمدلله نو لږ ساعت پس بیا سړی ولا راغی وی صاحب کشتی بچ شوه طوفان پې راغی مونږ خو یې واوړېده خو نه بچ شو مال دی بچ شو نو دی بیا وی الحمدلله چې درس اخلاص کنو شاگردان دا ډېر لوی عالم وګورئ عبدالقادر جیلانی رحمت الله محض صوفی نو ډېر لوی عالم یو تفسیر یې لیکي تفسیر جیلانی په شپږو جلدو کې او ډېر لوی زبردست عالم دی د امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه په مسلک هم د هغه مذهبي دی نو شاګرد ته تپوس وکړه درس ته پس وی صاحب وی چې مونږ چار اصلي ته وی چې کشتی غرقه شو بیا دې مې الحمدلله او چې به وی چې د غرقېدو نه بچو نو بیا دې الحمدلله نو اوم په غرقېدو د خدای ثنا وی اوم په پیدا کېدو د خدای ثنا وی نه ما په ثنا په دې نه ده ویل وی چې دراله اطلاع راکړه چې کشتی غرقه شو نو ما خپل زړه ته وکتل زړه مې د کشتی پسې خپه دی او که نه دی خپه نو زړه مې نو خپه لمه مطمئن و مطمئن اس قسم خپنو او لکی میں داشی پروتو کہ اللہ کو استعمال اتارا کھڑے لال کر اخیرت ہونے دیتے لی دنیا لالا کر اخیرت تلال نو دا تبید دا انسان دا پار نو مانا خو اخیرت نہیں تلی مانا خو دنیا لالا او دا دنیا را کھڑے تاو اتارا واغشتا نو با پا کسی دی اوس ما سره یو صادر د چا امانت پروت دی او ما لا غسړی راغی او غسادر ایران پورته کو نو د پیور سوله خپه کېږي
خو پردی شی و راغ را کړی او ما ته سموده فایده واغشته واپس را نه واغشته خبر اخلاص شو نو لکی میں سوچو کنو خپاو پسے نو ما وی چې الله دا مال خو تارا کړو او تارا نو لکی میں دا پروتو او دا مال تارا کړو دا مال خو تا واغشت نو زما پکې سو ولی خپا کېږم نو ما پدې دا الله حمد وی چې شکر دې خدای چې دا ما لکه شي پسې خپګان نشته حمد شکریا ده الله وی چې بیا غالک راغی او راته وی چې هغه د مال کشته بچو دا وړېدلونه او مال دې محفوظ شو نو بیا ما خپل له توکل زړه ته مې وکتل نو زړه کې مې ډوسه خوشحالي نه وه پکې بچ کېدو ما وی خو واقعي د دنیا د اعمال خو د ډول او زیب و زینت ته که غر کوه نو خبه وسړیه د سوکینا او د سوچونو فکرونو به اخلاصم او دا اوس را پیدا شو نو دا اوس بیا به سوچ او فکر کوم د دې زکات او د دې خیرات او صدقه او دا بس کم دی एकदम او څوکیداری او سو نو لکه مې اړو دا سوچ ورپسې نو پدې پیدا کېدو مې په لکه اړو څه خوشحالي رانله اړو فکر رانه مې الحمدلله خدای چې زلمه هغه طرف ته متوجه نه ګوره مسلمان بداس کمال ولا راضي هم بد الله حمد ادا کوي کمال ته دې هم بد الله حمد ادا کوي مال راغی بس خوشحالي ده خبره ده الله حمد ادا کا کلال وې درسو کې نه اخلاص شو اس اخلاص ده یو ځل دی په خپل یو واقعه د ذکر مې وکړ یو واقعه درته دی خپل یو واقعه وای د کلی نه وتم طالبي مې کول علم مې زده کاو وی دریاب په غاړه دجلې په دریاب روانم زم لاړم یو ځای کې یو استاد نه مې علم زده کاو وی پیسې را سره خلاص شو نو پیاده سفر یې کلی ته وطن ته واپس نشم راتلی نو الته کې د دریاب په غاړه یو بوټی و د میوې نو زه به تلم هغې نه به مې یو میوه راوشکوله په هغې به مې خپله ګزاره کوله او کله به مې د هغې پاڼې راواغېستې په خوله کې به مې وچوپلې په هغې به مې خپله ګزاره کوله او اوبه مې راغېستې بس او مې څکلې نو وی یو ځل لاړم وی چې ورغلم نو وی هغه میوه د ما نه مخکې چا شکولې وه وی اوږې رالم واپس نار نورم واپس رالم چې واپس رالم جمعات ته ننوتم وګېم وی دې کې یو سړی راغی جمعات ته راننوت یو میلمه او یو غټه کاسه وه سره د خوراک ډکه ده غټه کاسه ده هغه د دې پولو او د چرګانو د دې خوراکونو ډکه ده وی چې دې راغی او هغه بینې په مو لګېده نو زما ورته سترګې نیغې کړې زه خو وګېومه اصلی زولیدم چې دې خوراک ته مو کتل خو هغه د جومات یو ګوټ کې کېناسته وه خوراک خوري او ما ته اواز راکړه چې ملګري راځه ما سره ډوډۍ وخوره وی ما وی چېره بس تمه دې وکړه ورځم نه مې چې نه بس مهرباني خو داسې ومه چې نوړی هغه اوچته وي په خوله کې لاړې ورته زما راځي شوند پې هغه وي او په خوله کې ورته لاړې زما راځي خو ټینګ شومه هغه بیا راته وي چې راشه ما سره ډوډۍ وخوره مې چې نه خورم وی په اره باندې وي پېښ شو چې دا سړی سے ضد نیولې دی او نور خیره کېږي وګې د را پاسېد او قسم یې راکړه چې ستا دې قسم یې چې ډوډۍ به را سره خورې وی ور پاسېدم وی ډوډۍ مو سره شروع کړو چې ډوډۍ مې شروع کړله وی ما ورته چې میلمه ته څوک یو د کم نه نه راغلی وی یاره زه خو د جیلان یم او یو بوډۍ ښځه ده هغې را لېږلې مه چې زما زوی دی د علاقه کې ورشه د علم طلب پسې وتر عبدالقادر یې نوم دی عبدالقادر جیلاني او را لې 12 شرپې راکړه چې دا به هغه له ورسې نو هغه هلک پسې وګرځېدم خو پیدا مې نه کړ نو ډېر اوږې شومه نو د نیمې شرپې مې دا خوراک ځان له واخلي چې زه دا به اوس وخورم نو زه به کلي ته ځم واپس چې مول خوشم که نه عبدالقادر جیلاني رحمت الله علیه وایي مې چې هغه هلک خو زه یم ګوره روزي به خدای درکوي د دنیا یو مثال دی یو سړی وایي جمعات ته راننوت په دې جمعات کې د څلورو ګوټونو کې څلور کسان ولاړ دي یو هغه ګوټ کې ولاړ دي یو هلته ولاړ دي یو هلته ولاړ دي یو هلته ولاړ دي خپل عبادت کوي نو یو جینۍ راننوته هغه جینۍ سره یو کاسه ده او خشته ښکلې جینۍ ده او یو کاسه ورسره ده او په هغې کې غوښې دي او هډوکي دي پکې او سامان دی د یو هلک له ورغې
هغه وتا ګوري نه او دی وتا کا صدقه سینې ولې چې دینه سوخه او ته بالکل ګوري نه نظر وته نه کوي کله وته دا جنې مخ کې تاوی کله یو طرف ته کله بل طرف ته مينت وته کې چې خدای د پاره ما دا راوړی دا او ته مهرباني وکړې نه خوراکو کا اس قتل وته نه کوي اخره کې چې ډیر مينت زاری وته وکړ نو هغه سړی دا غینه یو اډو کې راواغشته هغه لکه وې خوړه او چې اډو کې راواغشته دا جنې په پرې مخ وښته بیا او دا لکوي چې دا وته اوس نه ګورم چې مخ ورخ کړه ته ناس دی مولا له غلا پکاره چې دا خوانچې نوم به مال راوړې او په دې سوچ کې مچه هغه نه خلوص به مال راوړي زکات انکار کوي او راضي کوي مال به راوړي خو مال نه راځي دوته نه ګورم چې په ما به رحم راشي او مال به راوړي او چې هغه ډو کې را دي دا خزه پیولي چې بل ډو کې اوسګاری بیا پیدا خزه ولي بیا ویزنه داخله ګورنیز دی شو چې مال به سره وړي ویزه په ځای پرې خو د مغبل لاړه جینه وی چې بل لاړه وی اغم وتا ډګوري نه خوراک ته ګورل دي جینه ته او دا جنې لګیا دا غرازي کوي چې دا دې لګو خلکانه شاه بوډر خوراک ته ته مهرباني کو خوراک ته کا حجرې مجبور کا ناغیم دا چل شروع کا قبل الګ چې اډو کې به راغشته غوخه به ته خورنو پاډو کې به دا جنې وښتا وېزو ته لګ نورم نږدې شو مچ دا مال ولې ناراضي هغه ته نخوري او د په زور رضا کوي او زما وتړه شوی دی مال وی خیره دریم لم ورغه سلورم لم وی اخره کې مال جنې را وی چې مال رالو وی زخوا ته اوږې موما وی ما ته وی چې خوره کنه نو ما وی چې د دې بدارې واجب چې نه به خوري په زور بر ادا کوي نو ما دا سه خوا دې خوا کوي ما دې چې خوره کا خوري ډکېږي خوره کني زمدنه ته خوري خوره ډکېږي نو خوره او کنه خوري زدنه لالما نخري دې شروع کړی کله یو خوا ګوره او کله بل خوا ګوره مې چې واقعي کې دا چې نه وته خورم بس نو ما یو ډو کې راواغی وی چې راوامي غوښه مې ته وخوړه نو ما وی بدارې واجب چې خوراک خوري نو پاډو کې باغ انسان وړي نو وی هغه کې مې اوچت کا او دا جیره په مخ وښتا وی چې په مخ مې وښتا وی هغه کاسه کې خو د په مال پاتره ون خطا خدای دې به خو باسه زما د ډوډۍ راوړو ته ما پاډو کې ولي دا سکه وی ما ته وی چې څه خبرو مې چې دا بر د علاقې رواج غیدا چل کو نو مام دا چل شروع کې خدای دې به خو باسه د دنیا ما اجنه ته وی د دنیا ما دا سلور علماء خپدي رضا کومه نه رضا کیږي او ته خو هغه ډېر دي شیش وته غشتهو او خلینا ته لاړې بدلې ستاره د حقولو تاجد دي که خوري خوراک دا کیږي ډک شګني برابروم دي حقیقتم دا دی الدنيا ملعونه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای اغه دنیا چې سړی نه آخرت یاري دا وی د خدای نه ډیره زیاته لري دا لعن عبد الدرهم والدینار نبی علیہ السلام فرمای جس کم سړی دا پیسو پسې انخته دی ولله ير او کمبل پسې انخته دی او مال پسې انخته دی دا وی په در د خدای لعنتی نو دو قسمه دنیا می بیان کړه ما درته وی دنیا ګټل دنیا مال جمع کول او خان غشتل لسونه غشتل ځان له کور جوړول ځان له جیداد دا من نه دي حرام نه دي خو یاره چې الله غافل نه کې رجال لا تلهيهم بيع ولا ذكر څنګه تجاره ولا بيع عن ذكر الله الله نه بنا غافل کې او کما او ما وجه طلب د کسب حلال فریضه بعد الفریضه لیکن کما دنیا چې هغه الله نه تا غافل کوي او منذر نه پاتې شي او الله دې يرشي او آخرت دې يرشي دا خطرناک دنیا دا حب الدنیا رأس كل خطیئه دا بیا دا هر گناه بنیاد او جرړه ده قرآن حکیم کې الله فرمایي کلا بل تحبون العاجله وتذرون الاخره وی تاسو اخرت پرېخې دی او دنیا ته متوجه بس نو که معمولی تکلیف در درازي نو نه چغې جوړې کړې بیا که خپلې خوب شي نو نه بیا چغې جوړې کړې که معمولی بیماری در باندې راغله نو بیا دې چغې جوړې کړې ولې دا شی دی خوښ دی که نه رجانه د خوښې چې دي نو بیا ورپسې خپئ او که اخرت دې خوښي
او مقصد د اخرتی د دنیا کړهو د دنیا په تکلیف به بیا خفګان نه کې بیا خو هغه مقصد دی کنه الله مقصد نورو دنیا کې چې اوسېږي تجارت بم کې ګټه بم کې دکانداری بم کې او د دنیا کسب بم کې بچو له حلال نفقه بم ګټي هیڅ قسم ممنوع نه دي ما د ډېرو صحابو مثالونه درته درکړل لیکن الله به نه یېروو بل مونځ به نه پرېږدو بل ذکر به نه پرېږدو او خپل عبادت به نه پرېږدو او د پیغمبر علیہ السلام مبارک تابعداری به نه پرېږدو او د شریعت احکام به نه پرېږدو او د شریعت په طریقه عمل او په هغې تل به نه پرېږدو او ټوله زندګي به دنیا له نه ورکوو سبا آخرت له هم ورکوو که نه ټول وخت 40 ګنټې به دنیا له نه ورکوو 40 ګنټو کې به څه الله له هم ورکوو څه به دعوت الله له هم ورکوو څه به دې له هم ورکوو چې مانه الله راضي شي او مانه خدای راضي شي او داسې عمل وکړم چې مخلوق ته فایده ورسي نو دا یو مثال دی الله دې موږ له دعا وکړي د دنیا او د آخر خیر نصیب الله د دنیا او د آخر د شرونو فتنو نه مساعد د ارشد ورور وفات شوی دی دعا ورته وکړئ چې الله تعالی مغفرت نصیب کړي او د آخرت لوی سفر الله د راحت او د خوشحالو کړي او الله وارثانو له صبر ورکړي او الله ولا د دنیا اجر نصیب کړي او خدای صبر نصیب کړي څومره مردگان چې وفات الله ټولو مغفرت نصیب کړي الله زمون دنیا فراخ نصیب کې حلاله او دنیا هم د آخرت د ګټې ذریعہ وګرځي دنیا زمونږ د آخرت د فتنې ذریعہ مه ګرځي الله که څوک مریضان دي ته وله شفا ورکړي که څوک تنګ دسته قرضداران دي ته د حلال او فراخ رزق نصیب کړي او د دنیا او د آخر برکتونه او خیرونه هم نصیب کړي آخر وخت کې په خپل دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد دا بتاصلہ ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیښور ښار کې د ناصر خان سرار سات ملاویږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم الله رب العالمین زمونږ د هدایت لپاره دنیا ته راولېږه او دې دپاره الله رالیږه چې دا کم خلق د جاهلیت په تیارو کې ډوب پراتو د کفر او د شرک په تیارو کې ډوب پراتو دا د هغې تیارو نه وباسي او د ایمان او د اسلام په رڼا کې داخل کړي هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله دې دپاره نبی علیہ السلام دنیا ته راولېږه یو رښتونی دین د توحید دی ورته حواله که او الله ته دومره لوی کار واغېسته چې دغه دین رب العالمین په ټولو دینونو باندې یو غالب دین وګرځو اوس پیغمبر علیه السلام ته چې الله تعالی دا کومه ذمه داري وسپارله چې د امت هدایت دی نو دو سیزونه الله پیدا کړل یو د نبی علیہ السلام په زړه کې د خپل امت سره محبت او مینه او شفقت دومره مینه او شفقت الله د پیغمبر علیہ السلام په زړه کې اچولی و چې هغه ته د خپل امتیان داسې ښکارېدل لکه اولاد او حدیث پاک کې راځي انما انا لکم بمنزلة الوالد للولد دستاسو د پاره دا سیم لکه پلار د بچو د پاره نو دومره شفقت الله د نبی علیہ السلام په اړه کې واچو لکه د پلار چې بچو سره کم محبت او مینه او د هغې وجه دا ده چې خلق پردو ته یو شان لار ښیي او خپلو بچو ته بل شان لار ښیي او چې کوم نیک سړي وی خو دا فرق نه کوي خو بیا هم په بچو زیات شفقتي په پردو لږ کمي نو نبی علیہ السلام خو ټول مسلمان ته په یو نظر کتل دا د هغې یو بهترین صفت او الله تعالی داسې د نبی علیہ السلام په اړه کې شفقت واچو چې دا ټول یې داسې کړل چې روحاني اولاد چې دومره مینه ولري دومره کوشش وکړي چې لکه اولاد دپاره بنده کوشش کوي د جهنم نه وباسي د جنت په لار باندې روان کی نو دا الله د پیغمبر علیہ السلام په زړه کې هغه امت سره شفقت او هغه مینه او محبت پیدا کړي
بل طرف تا امت تا دا حکم دے چی تم دے خپل پیغمبر سره داسی مینا ولرا داسی محبت پیدا کچی اغا دا بچونا او دا مور او دا پلار نم زیادہ مینی ذکر چی مونگ با دا نبی علیہ السلام تابیداری کو تابیداری دا اغا چا کی گی چی چا سر محبتی چی چا دا پزڑک نفرتی دا اغا سوک تابیداری نکی نو دا ترغیبات مونگ تا مسلمانانو تم دا اللہ طرف نو دا اللہ دا رسول دا طرف نمیلو دی کہ تاسم دے پیغمبر سر دا سے محبت قولرے دا سے مین پیدا کے چی غدا ہر انسان ناغ مین زیادتی لا یؤمن احدکم حتی اکون حب الیہ من والده وولده والناس اجمعین در سوچے دا نبی علیہ السلام سرا دا انسان مینا دا مور و پلار و دا انسانانو دا کل مخلوق نا زیادنی دا دی سڑی ایمان کمزور دے ایمان کے کمزورتیا دا ایمان کے نقصان دے نو امت تم دا ترغیبات تی کہ تاسو با دا پیغمبر علیہ السلام سرا مضبوط محبت لرے اس سی مین مونگ لرو نو دا مین تقاضا دارا چی مونگ با دا پیغمبر علیہ السلام پا نقش قدم زو داغا پشان عمل بکو داغا پشان کردار بی داغی پشان اخلاق بی اورونو دا نمونا دا مثالون مونگتا دا پیغمبر علیہ السلام دا صحابونا را روان خکاری دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابلون بی اغا خلقو چی اغی دا پیغمبر علیہ السلام تابیداری کولا دکا دا نبی علیہ السلام ہدایت رون بی دوی تاو نو چی دا صحابہ کرامو تا پیغمبر علیہ السلام راغے ہو اغیت دا اعلانو سو چی اطویع اللہ و اطویع الرسول دا اللہ و دا رسول تابیداریو کے وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ نبی علیہ السلام ستاسو دا پاریو بہترین نمونہ دا نو صحابہ با اس خامقا دا پیغمبر علیہ السلام تابیداری کئی نو دا غی تابیداری دا پارے مخ کی دا صحابہ پڑکی وصل محبت و مینہ پیدا کی دمرا مینہ او دمرا محبت یو نظر سر بے پیغمبر علیہ السلام تو قتل یو نظر سر بس بیا با عاشق ہو پی یو نظر سر کتو کہ وہ بیا عاشق ہو پا نبی علیہ السلام او چه نبی علیہ السلام سر بے ناستا پاستا وشوا کی با ناستور سر او مجلس بے وسر وشو بس دا غزلک با بیا دا پیغمبر علیہ السلام اگا محبت پروتو یو صحابی دے دا نبی علیہ السلام پا دور کے او آغا دے روم کے یو بادشاہ ہرقل دا اغی بادشاہ سر دا مسلمانانو جنگ وشو او دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ دا جنگ وشو او پاگا جنگ کے ہو قیدیان نیولی کی گی دا مسلمانانو 300 قیدیان دا روم دے بادشاہ گرفتار کر او دا قیدیانو چکم مشر قیدیو عبداللہ ابن حذافہ سہمی رضی اللہ عنہ دا دا مشر دے پاکی گرفتار دے ہرقل بادشاہ تا زمان پا بخاری شریف کی حدیث تے پا دی لنبی حصہ کے کہ دا پیغمبر علیہ السلام حقانیت معلوم شو دا اقرار یوزل کڑیو چی نبی علیہ السلام دا اللہ رشتون پیغمبر دے خو قوم ورطا بلوکیدو دا قوم دا بلوکیدو دا وجنا دا ایمان رونر او دا مسلمانی اختیار نکا نور ورطا پتہ وا چی دا اللہ رشتون پیغمبر دے نو دا مسلمانان چی دا سر گرفتار شو دا صحاباو کی چی دا کم مشر صحابیو عبداللہ ابن حذافہ سامی رضی اللہ عنہ دے دانتا مخامخ قدروی دا یو قیدی دا مشر قیدی ماترا مخامخ کے ورطاوی تاسو خوز گورے مانی ولیے گرفتار یو چیز سغوالم اب در سرکو نو زه تاسو پریدم خو په یو شرط او هغه شرط دا دی چې تاسو به د خپل مسلمانی پریده او زمونږ په دین کې په عیسایت کې به داخليږئ. عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه ورته وی چې مونږ خو په جاهلیت کې لونه بم جمدې خولې
بدعملی بم کول، ډاکې بم کول، بربند طوافونه بم کول، بے حیايي بم کولا. الله دا غي اور نو وستو جنت ته راوستو. نو اوس بیا د جنت لار پریږدو جهنم په لار روان شو. ستا لاس کیو چې څه د خوښۍ کوه خو ایمان او اسلام پرې ښودو والا قوم موږ نه یو. وی ښځه ګورم چې تاسو یې پرېږدی او که نه پرېږدی. جیل کې واچول وی ډوډۍ هم پې بنده کې او به هم پې بنده کې چې په دوی لږه لوږه راشي او په دې تنده راشي نو پته به ولګي چې دوی ایمان پرېږدي او که نه پرېږدي. نو چې جیل کې بیا واچول او څه وخت تېر شو نو بیا یې راوویستل ځان ته مخامخ دا ټول ملګري کېنول او دی یې رامخکې کړ. وی څنګه چل دی؟ اوږې ویو، تږې ویو. وی دا مهرباني وکړه ځان په لوږ او تنده مه وجنئ او دا خپل اسلام هم پرېږدی او عیسایي شه پرېږدم هم. او یو شی بل هم دی که ته عیسایي کېږې زمونږ په دین کې داخلېږې نو پرېښودل هم ستاسو پرېږدم هم او بل تاله زه خپله لور په نکاح درکوم. عبدالله ابن حذافه ته وایي زه بادشاه یم، د روم بادشاه یم. هغه زمانه کې روم داسې و لکه اوس امریکا چې ده، دوه سپر طاقتونه و مضبوط، یو ته به روم وی بل ته به فارس وی او همیشه به دوی یو بل سره جګړې وي. دا په هغه زمانه کې مضبوط طاقتونه و. نو وی ګوره زه د روم بادشاه یم او زما لور د تا ته هغه په نکاح کوم، تاله د یو خپلې علاقې دغه در کوم، ولایت در کوم، ګورنري در کوم. خپل علاقه کې یو علاقه کې به د ګورنر کم، لور به درته په نکاح کم، عزت به دله درکم او د جیل نه به دې وباسم. پرېږده و دا اسلام او راځه زمونږ په دین کې داخل شي. هغه ورته وی دا خو لا ستا یوه لور ده او ستا د یوې علاقې ګورنر دی، که ته ماله د دنیا جنکۍ په نکاح کې او دا دې ټول روم دا بادشاهي راته سپارې، دغه جیل مې قبول دی خو اسلام پرېښودو والا نه. د پیغمبر علیه السلام کم دین چې راوړی دی مونږ له او کم مذهب یې راوړی دی، زه به په حق مذهب او په هغه دین مرګ خوښوم، جیل کې وي او که هر ځای کې وي. اسلام پرېښودو والا خبره پکې نشته. ملګرو ته وایي یاره د نبي علیه السلام نوم یې واخله چې د هغه ملګري واقعي چې د هغه په سچه ملګري دی. په یو شان کې ته نه وړې وی چې بیا په جیل کې یو ساس کې اوبه ورنه کې یو نوړی روډۍ چې ورنه کې نو چې یو سوړه دی په نورې لوږې تندې تېرې کړې بیا یې راوویسته. او دې حالت ته رسېدلي و چې قریب و چې د دې لوږې او د تندې د لاسې د سترګو نظر هم ختم شوی وي. دومره تکلیف ته ورسېدل. بیا راولل ځان ته یې ودرول. ورته وی څنګه دې خیال دی؟ پرېږدې اسلام وی نه. وی یو چل خو کا تګې ډېر وی او بلکل اوږې مې وی او وی راوړی غوښه وله راوړی اوبه وله راوړی. نو د خنزیر غوښه یې وله پخ کړی و او شراب یې وله په کاسو کې راوړی ورته کېښودل. وی ګوره درته ویم چې دا شراب دي، ستاسو پیغمبر په تاسو آرام کړي او دا د خنزیر غوښه ده، ځای دا وخورئ دا اوبه دا شراب وڅکئ، په دې تنده هم ختمه کړئ او په دې لوږه هم ختمه کړئ. ملګرو ته پام کوئ ګورې ګوتې ونیسئ. ملګري ورته وي دا ته په دومره ازمایش کې مونږ ولې چې دومره امتحان کې مونږ ولې چې دې وخت کې خو مونږ له د خنزیر غوښه خوړل جایز دي. او قرآن حکیم کې حکم دی چې کوم سړی اوږې شو د لوږې مرینو کدي د خنزیر غوښه خوري نه خوړی شي، د لوږې نه بچ د مرګ بچ دونه به خوري چې په هغې د مرګ بچ شي. او کدی شراب سکی او نورې اوبه نه موني نو شراب هم سکی شي، دومره به اوسکي چې تندی ختمه شي. نو دا خو مونږ له قرآن کې الله جایز کړي دي که مونږ د خنزیر دا غوښه وخورو، مونږ دا شراب وڅکو، مونږ له منع نه دي دې وخت کې. او دې وخت کې مونږ خېټې د لوږې د لاسه درد کوي او مونږ د تندې د لاسه تباه شو. نو ته دومره تکلیف کې مونږ ولې چې اجازت راکړه چې دا وڅکو؟ الله راکوي ته ولې نه راکوي؟ امرګري د خپل مشر صحابي ته وایي او ته وایي